افغان لاندې د افغان په کورس به ساندې راته سرګې اجل سرې کړې زموږ په مینه کې شپې کړې په هستۍ مراغ لټکه له اسمانه شفک لکه ورسره د مرګ برېښنا وه د قضا دا تقاضا وه حبیبي رانه بیل کړ مځکې خپل په غیږ کې ښکیل کړ دغه هسک د ادب څلی د معنا په وړانګو ښکلی پیز رسانه لکه لمر و تاج د علم یې په سر و اندېښمند و دینشمند و عالمان د ده زده کړیان وه زیات د ده په نور روښان وه د هبو د کور ډیوه وه د شرقي پوهې شمله وه د پوهانو څنګ کې هست سو وروسته لوی استاد د وخت سو ژورنالیست سو ستر لیکوال سو د نړۍ د پوهې سیال سو کندهار کې را پیدا سو زموږ و نور هم د هر چا سو د هیواد و د ایران سو د ایران سو د توران سو هم د هند سو هم د چین سو د تاجک او اباسین سو ترک ازبک او عرب واړه د ته و په کږه غاړه د تیاره چاپېریال خوا کې د نااهلو مدعا کې ده د پوهې ډیوه بل کړه ناپوهي یې ښه دل دل کړه د فرهنګ لویه چینه وه معرفت لوی انسان سو لوی پوهان سو د پښتو ژوند ته یې هان سو هر اثر یې لکه ستوري څراغ غوندې هر توري د پښتو که شاعران وه که نومورکې مورخان وه ده له خاورو را بهر کړه بې خبره یې خبر کړه ده را لڅې زمانې کړې را پیدا یې خزانې کړې علمي غونډو کې سالار و ډېر خبیر ویښ او هوښیار و د څېړنو ستر قانون و تل لګیا تل یې لټون و هنرونه کادیان و ده ته لمر غوندې عیان و د افغان پر مد او جزر د ده زیار دی وړ د قدر تصوب کې لاس بر و د ارزښت دا اثر و د ادب تاریخ یې غوره پوکښسته هر څه له سره د لیکونو شمېر یې ډېر دی د قلم له توانه تېر دی لوی یې شان لوی یې تکل و د علمي ډګر اتل و زموږ د عصر بیروني و په فکري واک شکوي و نه یې ژبه توصیف کړای سي نه قلم پرې چلېدای سي دریغه تری ورته زمان سو یون یې لور ته د بیابان سو د ده شپې پر هدیره سوې تورې خاورې ترې حلقه سوې د ادب بڼ یې تالا کړ د تاریخ کور یې فنا کړ هیلو وکړلې بغارې اوښکې تلې ترې لارې لارې د بڼوال لمن سوه تشه د چا بڼ داسې تور مشه هغه گنج د افغان لوټ سو عقل و فکر شل و شوټ سو د تاریخ ملکه کونډه غم یې مخکې تلی په منډه هار یې وشکېدی له غاړې د کونډتوب په ژړا ژاړي د عالم مرګ عالمګیر وي په دې زیان ګوټ ګوټ زهیر وي حبیبي همداسې زوی و چې ویر پر ووړ او لوی و کندهار هم په تکان سو چې استاد پر ګورستان سو د هبو پر کور تیاره سوه چې خپره د غم سایه سوه عظیم انسانه څه سوې عظیم انسانه څه سوې د افغان نشانه څه سوې د پښتون بچی څه سوې د عرفان سپرلی څه سوې مشهور حبیبي څه سوې زموږ فاضل کنداري څه سوې مبتکر لیکواله څه سوې د ادب لیواله څه سوې نایاب ګوهره څه سوې د پښتو څادره څه سوې زموږ پښتو د کړه سرتورې سر کړه پورته که یې ګورې زموږ پښتو د کړه سرتورې سر کړه پورته که یې ګورې ټول هیواد که لر او بر دی ستا په مړینه زیات او تر دی مرګ دې ومري ولې ولې تا کې ده څه وموندلي زموږ و جوړ په تا کارونه تا په لار کړه ولسونه د ولس د ژوند بقاوې د پښتون د رنځ دواوې دغه ته وای دا ولس وای دغه ته وای دا ولس وای ستا قلم وای زموږ نفس وای ستا د پوهې تود نغری وای باندې تود خپل او پردی وای ستا تحقیق وای ستا څېړنه ستا ځواب وای زموږ پوښتنه ستا لیکنې ستا اثار وای جګ له هر چا زموږ دستار وای هغه شان وای علمي غونډې ستا ویناوې وای بربنډې اوس چې موږ ټول یتیمان کړو بې مخکښه دې روان کړو که تقدیر زورور نه وای په یو مخ د خپل سر نه وای
موږ به ستا نه زیات سرونه وای زار کړي ستر پښتونه. خو نه واک ستا، نه اختیار ستا، نه روزګار سره ټینګار ستا. نن را ټول څو کنداریان دي، ټول ستا ورونه عزیزان دي. یادوه ستا د بیلتون ورځ، خپل د وخت د افلاطون ورځ. که نه ستا حق پر موږ زیات دی، دلته زموږ هم مغزی مات دی. که نه ستا حق پر موږ زیات دی، دلته زموږ هم مغزی مات دی. پر موږ جنگ دی سرې لمبې دی، پر موږ جنگ دی سرې لمبې دی. هر څه سوځي، شنې ایرې دی. نه آرام سته، نه کرار سته، نه چا تلل د حق پر لار سته. بده ورځ ده، بدمرغي ده، د اور منځ کې زندګي ده. نه قلم سته، نه کتاب سته، نه قلم سته، نه کتاب سته. نه څه چارې د ثواب سته. بدبینۍ دي او کینې دي، دسیسې دي او فتنې دي. څوک غلجي څوک درانی سوه، څوک غلجي څوک درانی سوه. څوک د ځان او څوک پردي سوه. څوک پنجپا سوه، څوک زیرک سوه. څوک اصیل سوه، څوک ابلک سوه. قوم ته کار دی، قوم ته زیار دی. ټول ولس له قوم نه زار دی. یا احزاب دی، یا تنظیم دی. هیواد ټوک ټوک دی، تقسیم دی. د مذهب او لسان جنگ دی. پراخ هیواد ولس ته تنگ دی. اوس نه هغه کندهار سته، نه یې تیر شان او وقار سته. ټول د اور غوندې نغری دی. زړه یې غم باندې سری سری دی. نه معرف نه کتابتون سته، نه معرف نه کتابتون سته. نه تلو نه یې مضمون سته، نه ټولنه د پښتو سته، نه علمي کار ته ورشو سته. نو موږ وبخښه بې څه یو، نو موږ وبخښه بې څه یو. په ویښ سر لکه بیده یو. هر څه وشمېره دعا زموږ، هر څه وشمېره دعا زموږ. دا د ستا نه تقاضا زموږ. روح دی ورته جنت دی. د بابی هله هم دا ده، د بابی هله هم دا ده. لوی استاد، لوی استاد. تشکر.